الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مناظر اسلام سے خبر اوکلا چې چرت د دې بدیان نه ماته دا حوالی نشته چې کرامت غیر اختیاری دي او اختیاری دي ما تا ته وی چې ګوره دا د ما په لاس کې رسالۃ الحقانیه دا رسالۃ الحقانیه په د بابا مغفور الله بابا صاحب د مفتی فرید صاحب د مفتی سیف الله صاحب د تقریزاتو سره دا او وګوره مفتی صاحب اختیار او غیر اختیار پکې لیکلی دی چې اختیار او غیر اختیار پکې لیکلی وي د قیامت په سبا پورې نشي کله د قیامت ته سبا خبره کوي چې دا اوس ماس پخت اوس مینه ته یو دوه منټه پس پرېږه دې کې اختیار او غیر اختیار دواړه دي او بغیر اختیار دي تا هغه توګه وکړه اختیار الولی او دعایي دي ښه دې کې اختیار او غیر اختیار دواړه دي تاسو چې وایئ چې د علماء دیوبند طرف نه اختیار او غیر اختیار نشته دا د علماء دیوبند د تقریزاتو کتاب دی او اختیار غیر اختیار پکې نه دواړه راغلي روره دا تحفه عثمانیه ده دا د عقیده تو تحاویه شرح راغلی ده د عقیده تو تحاویه په شرح کې تحفه عثمانیه زموږ مرګری د مفتی ذاکر حسن صاحب کرامت کی دو قسم ہے صفحہ نمبر 360 حسی اور معنوی حسی کی تین قسمیں ہے معلوم اور اختیاری سو معلوم اور اختیاری جیسے حضرت عمر فاروق نیل کی نام خط لکھا تھا آپ کو معلوم تھا کہ اس کے خط کے ساتھ دریا چل پڑے گا کبھی کرامت کا علم ہوتا ہے لیکن اختیار میں نہیں ہوتا گورا دل تے قصد پمانے دے اختیار سر کر دے لیکن جب انشاءاللہ دا حضرت انی رحم اللہ نتاستا حوالہ درکم اور دا حضرت گنگوہی رحم اللہ نتاستا حوالہ درکم چی قصد پمانے دے اختیار سر دا دے تحفت العثمانی دا خلق قوی سرے دے دا مولانا حسن جان سے زم دے دا جامع عثمانی مدرس و شیخ الحدیث دے تحفت عثمانی دا پہ اختیار سر اور پہ غیر اختیار سر خول کرے دے چی دا پہ اختیار سر دے اور پہ غیر اختیار سر دے زمان پلاش کے دا حضرت تانوی رحم اللہ کتاب دے بوادر و نوادر الکہ بوادر و نوادر دا حضرت تانوی رحم اللہ کتاب دے دا صفحہ نمبر 778 صفحہ آگلی دا جاننا چاہیے کہ کرامت کے لیے نہ اس ولی کوش کا علم ہونا ضروری ہے اور نہ اس کے متعلق قصد کا متعلق ہونا ضروری ہے اور احیانا علم ہوتا اور قصد نہیں ہوتا اور احیانا دونوں نہیں ہوتا اور احیانا دونوں ہوتے ہیں اس بنا پر کرامت کی تین قسمیں ٹہری ایک قسم ہو جہاں علم بھی ہو اور قصد بھی ہو جیسی نیل کا جاری ہونا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی فرمان مبارک سے اور دوسری قسم وہ جہاں علم ہو اور قصد نہ ہو تیسری قسم جہاں نہ علم ہو نہ قصد ہو اس پہ یہ خبر تھا سوزان سر بلے ساتھ ہے اگر کیسے کڑ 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 ضرورت تیشتا اگر دارے زما پلاس کیوں گا رضا سر آگلی دی دا بوادر و نوادر دے اور تاسو چې کوم حوالہ د حضرت تنویر رحم الله پیش کړه هغه اصل کې نه راغلی دا امداد الفتاوا دا قانون ځان سره یاد ساتي چې څوک په فقه او په اصول فقه او په اصول الافتاء باندې پیږي رملی دې ما په لاس کې رملی به تاسو پیژنم نه تاسو یادو مګو نه یادو ما رملی به تاسو پیژنم نه چې رملی سره راغلی دی شافی الصغیر شارح لمنحاج کله چې مقابله راشي په مابین د فتوا کې او په مابین د تشریف کې همیشه اعتبار به تشریف لر راغلی بیا بوادر نوادر چې دا د حضرت تنویر رحم الله آخري تشریف راغلی حضرت تنویر رحم الله دا د زنکدن په حالت کې نه راغلی چې کله ورته بوادر نوادر راولنی کې بولی کیگی نوی کاش چی دا رولی شد دوشو چی بوادر و نوادر دا خانقه تانبون تراغی همیشه آخر تصریف لبیت باروی دا بده تاسو دوز دوش رقود نو خیم چی آخر تصریف لبیت باری دوی ما خبر دان اغلی چی دا بده تزو انشاءاللہ خیم دا همه پلاس کی نهایت المحتاج در ملی دی ذکر فی شرح روز فی هذا الفصل انه اذا تعرض کلام شخص فی افتا و تصریف کرے چی فتوی و تصنیف فی تا چی کم کتاب پیش کو دا حضرت تانوی رحم اللہ غیم داد الفتاوی دا د امداد الفتاوی په دې وخت سر کې د دې جواب سره مګوره د جواب په سر کې امداد الفتاوی لګیا ده دا چې اوس دا دې اوس پرته دې کې وګوره وی مولې تو اس مسلې کې متعلق معلومات نه هي حضرت تنویر رحم الله باندې سوال کیږي د کلید مسنوی د عبد الح د بحر العلوم شرح دا کلید مس د مسنوی شرح د بحر العلوم ا د بحر العلوم د مستوی شرح کې ویل لري چې معجزاتو کې قدرت انبیا شته هغه تنویر رحم الله باندې سوال کیږي زما یاداشت غور الحمدلله فا زیدا شنه من د یاداشت نه تویم ګنې سوال د ګورم جواب د ګورا سوال کې لیکل لري چې په شرح د مستوی کې علامه بحر العلوم عبد الله بحر العلوم لیکل لري چې معجزې د قدرت انبیا د لاندې نو ای داری شادي نو جواب کې هغه تنوی سے جواب دیو ګورا جواب کی حضرت تانوی سے مجھے تو اس کی معلومات نہیں ہے ما تخد دی معلومات نشتا خو قواعد داوی چی دادا شری بیازان سر دا خبر یاد ساتھ ہے چتا سکم حوالہ دا حضرت تانوی رحم اللہ پیش کلا دا حوالہ دا فتوی دا
فتوا کی خصوصیت ترجل ته اعتبار کله نا کله راغلی مفتی صاحب خبر ودان پیو فتوا کی خصوصیت ترجل ته اعتبار وی فتوا کی خصوصیت د وخت اعتبار وی خلاف ثابت تشاله ر تشریف لرا او دا پلاس کی دادی چې کله تشریف کی او فتوا کی اختلاف راشي نو همیشه د ذات اړه کلام شخص فی بتا او تصنیف کان الاخذ بالتشریف اولا اخذ بالتشریف باندې اولا راغلی دی یو طرف تنداد الفتاوا دا بل طرف تبوادر النوادر دی اعتبار بوادر النوادر راغلی بلا خبرہ دا ذکر کری دا شرح لقود تعلیمی چالہ در کر اعتبار با ہمیشہ تصنیف اخیر لگوی چکلے یو تصنیف راشی نادی اس کلتا را دلتا تصنیف اخیر داری شرح لقود صفحہ نمبر زما پا علی المفرد الاخری ہی صفحہ نمبر 97 شرح لقود دا علامہ ابن عابدین متنم دا علامہ ابن عابدین شرحم دا علامہ ابن عابدین قوی ترین کتاب دا فقہ حنفی او انشاءاللہ روباس دا موجم المولفین او مروباس دا انشاءاللہ کتابونا تا تبا بیا دا شامی او دا غد قوت پتا انشاءاللہ لگی زچ کم کتاب ورکوم اگر با انشاءاللہ پا کشف الظنون کی موجودی زچ کم کتاب ورکوم اگر با انشاءاللہ پا موجم المولفین کی موجودی او ساس آقا خویرتا مشرق اخبار کی موجود بینو بیبا او نو زنیم خبر اللہ ری خیر پا کی واج دا چب شاء اللہ کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا ما پا کلام کی موائے دا 130 نمبر سفرہ و انما علی المفتی دا 130 نمبر سفرہ دا 97 نمبر سفرہ پا 97 نمبر سفرہ کی علامہ ابن عابدین فرمائی چکل دو تصانی فراشی دو تصانی پا متعلق ولی مقلد یا خود بالتصنیف الاخیر مقلد با ہمیشہ خس کی پا تصنیف الاخیر باندے زبردست امداد الفتاوہ دا حضر تانوی سے فتوہ دا پاول کے اول پکی خصوصیت تا فتوی دے دویم داری چی دا فتوہ رو بلداری چی اول دا دار ملی لکلی دی او دا قشان تے ابن عابدین لکلی چی تصنیف اخیر لبیت باروی اس بیا دی امبد در اکوش مالک وار ہے دا ما پلاس کے حضرت تانوی رحم اللہ دا ترجمے دا حضرت یافی کتاب راغلی یافی منی کرامت اس کو کہتے ہیں الاخری کرامت کی ظہور کے لیے ارادے اسی کرامت کی تین قسمیں ہیں ایک ایک علم بھی ہو رہا ارادہ بھی ہو جیسے حضرت عمر یا عمر قشان دیر دگا نہ کوما اقسام و تنظم وقرا نہ خرابی کی راکوا دا ما پلاس کے تذکرت الرشید تذکرت الرشید دا حضرت رشید احمد گنگوہی رحم اللہ تذکرہ دا پاہی کے لیے حصے کرامت اولیا را ہست قدرت از الات تیر جست آباز گردانت زیرا المدد یا خواجہ بہاودی دا بل یاد ہوگا مدد یا نقش بند خبر بدا کولا دا بل یاد ہوگا خبر بدا کولا دیکھیں بیا دا دری قسمت تقسیمی کرامت کی دو قسمیں ایک حصی ایک مانوی بیا دا غینا پس بیا سوئی وی دا کرامت چی دری قسمونا کم راغلی دی آگئی کی بیا دو قسمونا کرامت کے لیے ضروری نہیں کہ کچھ لکھا جو مظہر کرامت کا علم بھی ہو اور نہیں لازم کہ قصد اس کے ساتھ ہوتا ہے پس کہی علم و قصد دونوں ہوتے ہیں کلا نہ کلا علم اور قصد دونوں راغلی کلا علم نہ اور قصد نبی اور دا قصد پکی سب اللہ راغلی دا قصد پکی سب اللہ راغلی دا مدادی کو فوس مانی رو لگے لیچے قصد پا مانا دی اختیار سر آغاز تیرے ما تا سویلی زچ سوے اور دا کم کتاب حوالہ ورکو اب انشاءاللہ پکشت زنون کی موجود راغلی 172 زما پلاس کے نبراستی زما پلاس کے نبراستی نبراست لکی دا شرح العقائد متن دے لا قدرت علیہ ولا قصد ولا اختیار موت را دے فانے قصد پمانے دے اختیار سر دے او ما اختیار پمانے دے قصد سر دے دا دی اولنے حوالہ راغلی دا دا دی دو دا گرا کا موسوعۃ الفقہ دل تبرت راغلی کتاب را نہ گڑ وڑے دا موسوعۃ الفقہ راغلی دا موسوعۃ الفقہ پ جلد نمبر 2 او پ صفحہ نمبر زیولی تاثروانہ وے پدی کی دا لکلی دی چلکہ قصد پا معنی دی اختیار سر دی اختیار پا معنی دی قصد سر آگلی دی دا دا ما پلاس کی حاوی الفتاوہ آگلی دا حاوی الفتاوہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 137 لا معارضت فإنہ الاختیار اللذی ہو بمعنی القدرت والارادت والانشاء والابداء خاص دی حلق اللہ تعالی واما الاختیار اللذی ادبتہ اللہ سننا للعب فالمراد بیه قصد نمبرات پدی سر سر آگلی قصد آگلی دی درے حوالی رالی نور چی تفتیش کم بلاور اتدر کم چی قصد پا معنی دی اختیار سر دی اختیار پا معنی دی قصد سر آگلی بلی او خبر تا مفتی صاحب دو اپلا چی مفتی صاحب بیس اب دالی کلی دی چی اونکو مارا توی چی حضرت تانوی رحم اللہ دالی کلی چی قدرت تا چی قصد تا دخل وی تا دا مفتی صاحب فیس اب حوالا ورکلا چی قصد تا دخل نشتا عبارت چی لکم بیلی دی کلی قصد دخل منفی کلی دی حضرت تانوی رحم اللہ دا مفتی صاحب فیس اب دا استاد مناسب سرے دی کل چی مقابل لکا مفتی صاحب فیس اب او دا تانوی صاحب رالا من با تانوی صاحب علو او من با مفتی صاحب فیس اب دا حقین اللہ اندکو
دا اسی لیکلی دی سو لذین استپا ام آباد مفتی صاحب خپل دریم ترن واغستو سلورم ترن مفتی صاحب تروسه پورې خپل دعوه پیش نه کړه. زموږ مطالبه ده چې مفتی صاحب خپل دعوه پیش کړي، قرآن مجید نه پغې دلایل شروع کړي، بیر حدیثونه بیر دغې نه وروسته موږ ته د علما دیوبند عبارات راوړل تایید دپاره. مفتی صاحب وایي کومې خبرې وکړي ټولې دنیا واورېدې اورېبې ان شاء الله. مفتی صاحب رسالۃ الحقانیه راواغستله، هغې پخپله مفتی صاحب مسلک واپس رد کړو. هلته اصل بې اختیاری هی و دعایی هی. زه په هغې وروسته جوابات تفصیلي کوم، خو دلته دومره عوام هم په دې پوهېږي چې کله اختیار ورته حاصل شو چې هغه په ظاهرولو قدرت ورته چې کله وغواړي کرامت ظاهرولی شي، نو د دعایی هی څه مطلب شو؟ دعا خو مطلب دی چې هغه په اختیار کې نشته، د الله نه سوال کوي. تاسو چوپ شئ. نو چې کله هغه دعا کوي، دستا والا مطلب د اختیار بالکل نه پی وکړه، او کاش کې دومره پی پوهېږي ان شاء الله چې هو امی سړی اوري پسې خان دي چې دا کوم مطلب تاسو ورکړي. بے تحفہ عثمانیہ پیش للا، نو تحفہ عثمانیہ کی مفتی صاحب کے دغا الفاظ تاو خود للا چپ تحفہ عثمانیہ کی اگر داویل چپ بازی کراماتو باندی اللہ ولی تا اختیار ورکڑی دغا پا قدرت کی کلی چوگوڑی زائرہ ولی شی پا دیزی در تخبر شکست لکم او انشاءاللہ تر قیمت اینے شی لکلے دین انوس تے بے رسالت الحقانیہ پیش للا. رسالت الحقانیہ کی پا واضح الفاظو کی رسطر اگر حدیث روڑی چکے او بابا رسالے پا اللہ باندی قسم کری لو اقسم علاللہ الہ ابر رو اللہ تعالیٰ با اگر نہ ہانس گئی یعنی داغی کہ ان کے اللہ رب ذوالجلال جب خپل اعتراض کلی حدیث ہے بس راوڑو چھ سم مطلب دے دے اختیار داغی نہ پس مفتی سے بوادر النوادر پیش کو او بے ما تو ویلو الاخر التصنیف لے اعتبار ہوئی او بے پخپل ان سے تم گڈی وڈی خبر کی ہوئی تانوی سب تھا بزن قدم کے بیرے تے پوچھ سکو نو بزن قدم پگا وقت کہ اللہ رے طرف نہ انسان مکلف نہ ویرے سرے خبر لو کم طرف نہ اعتبار ہوئی دویم بوادر النوادر اگر نوادرات دیر تانوی سے بڑے مولا تسلیم نہ دے پتہ جان کوئی کلی مفتی جان تے پدم رو وڑو خبر نہ پئے گے ادین پس بھی ہوئی او اخذ بسلیم ما مقالات کو تانوی سے مستقل تصنیف میں پیش کو کا چلے گی ستر کی اور تکلا ہو گئی امداد الفتاوی میں پیش لا چھپا پر ٹول دنیا پر لائبریریاں کے پروتے داغین پس میں علماء دیوبن ار ٹول بیر پیش لو مفتی صاحب کو گورا ادین پس بھی مفتی صاحب راضی او تذکرۃ الرشید پیش کو نا پخپل دے رت کو حسی معنوی استقامت علی الدین نو مفتی صاحب دا خدار چا په اختیار کی کنه پاکی کی زما استاباس نشته په اسلام وی کی زما استاباس په دغه کې نه زما استاباس په دور کې هغه تا واپس رات کې به وی اخبارات پیش کی نو د معارف القران ته اخبار وی د جما را سومره کتابونه د شمس الله غوانی سره پیش نه مفتی صاحب چې زر پیری د زمانی مولایان پیدا شي او زر پیری نور علم مو کی د علامه شمس الله غوانی رحم الله علم سلمي سي ته رسیدي نو بیا دې اخبارات مو ګوت به به مګو دومره به به غیر مقلب پنځ بریان نه کې خپل مناظر وکړي بیر دینه پس وی او تاسو اختیار مترادفان ما سره په حواله شته چې اداغه سم مطلب د غزل اغه ته نظم زکا چې تانوی سره پر مولا ستا مطلب بخپلو تصنیفاتو کې رد کړي دي چې کم اختیار چې داوی چې کله واړی معجزه او کرامت ظاهرول اغه کلم د تانوی سره مولا مراد نشته اغه اراده مراد داخلي اخه جدا سیس دي چې زمو بس نشته روسته باقي باندې راځم ان شاء الله به وی او مفتی شبی سره او تانوی سره مقابله کې راځي کله ما توري دی ولا ما دی ون مقابله کې راولي کله احناب ولا ما دی ون مقابله کې راولي کله مفتی شبی سره او تانوی سره کاش مفتی سره تم عقل الله در کړي چې دلته ویلیوی چر مولانا تانوی صاحب په عبارت مو دي شبي سر نه لاو سوک دغه سن نه پويږي بلکې تانوی صاحب مو دي شبي سر ته مولانا تانوی صاحب د عبارت شعري دي دغه معارف القران په بيان القران د پر شرح او تفسير دي اي هغه په دې باندې نه پويږي چې خبره ده ام د کوي عبارت چې کم تا پېژ لاله دا پېژ ګل خاموشه ادینه پس نو مولانا صاحب دا ستاره خبرو جوابات شو ادینه پس زره خاموش خپل قدم کې بجول ټیم مې حساب او ټیم مې حساب ټیم مې حساب زما فی وړم سید زما فی وړم ٹھیک بس ما فی وړم بس ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو بس غلطی ہو شو ٹھیک شو کہ بیا کلا الفاظ مو خود مو دی سے ٹیم مے سبو خط کہ بیا کلا الفاظ پدی کیوں خود لے زور تو پدی سے توبہ ہو گیا سب اللہ کا خبر عمر کرے تو چوب دس علیہ بس دو بس بس کیر خیر وای کول وای صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے ٹھیک شو صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے
ٹھیک ہے صحیح ہے خبر پھر سے خپل ځان ته راځي کله کې بل پر زما دغه مقصد وو ز بیا معافی غواړم دویم نمبردار زما هغه مراد نو نما بیا خپل لفظ ویلې د ماویل چې کسلې د عقل نه کار واخلي د الفاظ مې ویلې خو بهر چلو جان زه به معافی غواړم زما نظرات کوم بس مو دي سي تم مې سره صحیح ده صحیح ده جی ګټیو څه بیر سره ګر پھر سے صحیح ہے جی خبر سے وہ اغیر تانوی سے برے مولا تاسو چوب شئی خبری مکنی صحیح ہے جی پھر سے صحیح ہے جزاو کبول دا د تنوی صاحب رحم الله عبارت پیر صاحب محترم دی پیش للا د دینه پس شاید صرف دغه عبارت د بازو نورو نن پیش کئ دا زم اول نمبر تنوی صاحب خپل په قصص الاولیاء د په سبا نمبر پیر صاحب سبا 706 کې لیکي دلته وای جو اختیار مې وو کرامت نه ای اگر سره کرامت نه شپ اختیار تنوی صاحب رحم خپل دغه وضاحت کړي په مقالاتو کې په عزیز الفاظو کې په سبا نمبر 257 باندې لیکي وای دغه پس وای ها کرامت بلا واسطہ اسباب طبیعی کے ماز حق تعالیٰ کے فعل سے صادر ہوتا ہے اس میں صاحب کرامت کے قصد اور فعل کو کوئی دخل نہیں ہوتا بلکہ بعض اوقات اس کو خبر بھی نہیں ہوتی اور نہ کرامت کا صدور صاحب کرامت کے اختیار سے ہوتا ہے واضح عبارات موجود دی ادینا پس مفتی صاحب درم نمبر دائم بدر فتاوا عبارت اما مخ کی پیش کچھ سری دے چرتانو سے بھی وہ محتمل عبارت تر دے پر مقابلے کے رتن سے سری عبارت سر چنچما پیش للا نو پیر صاحب کم از کم دا عبارت دا سو کم مطلب بہنو در تانو صاحب رحم اللہ منشان خلاف دے درم نمبر جواب دار اکابر العلماء دیوبند د تانی سبم د ک عبارت نقل کړه دی ادینه پسې د اختیار نه پکړل شر ولی په قدرت کې نشته مثلا دا واغله په دپری دو مثلا دا زما سره احقاق الحق د شیخ رحم الله سره د ما مخ کې پیش لاله دیم د تانی سب د ک عبارت پیش کړي دا غینه پس وای د ولی په اختیار کې بالکل نشته چې دا ظاهر کې ام دغه سه د درلوم دیوبند علماء دیوبند چې کم خپل قائد پیش کړي دی ال تاغوی تا په دغه کې د ک عبارت راولې دینه پسې د اختیار نه پکړي دا دغه سره دا مطلب دی نه دی مطلب دا شو دریم نمبر حضرت تانی سب دا مقالات دے زما سرا جل نمبر 15 تانوی سے پخپلم دغه مطلب نه پکړی دا دا زما سرا د علامه شمس الله افغانی سے بری مولا کتاب دے ام د کئ عبارت نقل کئ او بیر اغه نفس د اختیار نه پکئ یعنی دا ټول اکابر په دې متفق دي چې د تانوی سے بری مولا د عبارت دغه مطلب نه دے تانوی سے پخپلم رد کئ تانوی سے بری مولا د سرا کرامت نه منی چې اختیار پکې په دغه معنا را شپ کم چې زمون استاد سو باز دے اغه چې اختیار کوم معنا خلی بار بار ما وزیر للا دین پس سلورم نمبر تانوی سے پخپل باندې دغه معنی رد کړه ما ویل پنځم نمبر تمام علماء دیوبند پدی متفق دی چې معجزه او کرامت په صدور باندې نبی او ولی ته اختیار نشته ای دغه اکابر د تنویر رحم الله په عبارت نه پوی دمو پوی گو دا به سو سو چو کی شپږم نمبر زمونږ دا چیلنج دی تنویر سے په عبارت کې چرته یو عبارت چې یو ولی ته د اختیار حاصل وي قدرت حاصل وي چې کله وغاړي هغه قدرت ظاهر ولا شي دا د الله فعل نه دا هغه فعل چلو بسم الله کې یو عبارت وخای مار دین او د علماء دیوبند عبارت پښکول ادینه پس سر اعظم د 31 نمبر عبارت د سما سره خلاف موجزہ ظاہر نہیں کرتا جب موجزہ اللہ تعالیٰ کا فعل ہوا تو اس کی مرضی پر ہوگا بے باغی میں دلائل پیش کی دا دری عبارت صرف دا علامہ افغانی سے دروس القرآن پر بل جل کی ذیل نمبر 7 کی دی ادے پر صفحہ نمبر 263 کی دی وی ایک اللہ کرامت داد اللہ تعالیٰ فعل وی داد اللہ تعالیٰ دمر زین خلاف اگر نش ظاہر دے دا پس صفحہ نمبر 267 میں یہ فعل خدا ہے فعل خدا ہے تو اللہ کی سوا یہ کام کوئی نہیں کر سکتا چہ دا کرامت فعل دا اللہ شو دا اللہ نہ علاوہ ڈبل سوک نشی کے ولے مفتی صاحب پھر صاحب واضح الفاظ کی لکھی 271 بار دی لکھی دریم زیم پتہ کی باندھ باس کئی وہ داد اللہ تعالیٰ فعل وہ باقی موازنہ کے سلسلے میں یہ نہیں کہ ایک ہرن کے معجزات ہو کیونکہ یہ کوئی انسانی فعل تو نہیں ہے یہ تو خدائی فعل ہے لیکن جب
موازنہ کرو گے تو حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات برتر ہوں گے. پاگے کے اندر دادا اللہ تعالیٰ پھیل دے دارا بندہ پھیل دے اور چھ پھیل دا اللہ تعالیٰ سو بندہ لب کی اختیار رکم طرح پر آرے دا زمان سرا علماء دیوبند خپلا قید لکھر دے ہندوستان نا اور پدے باندی وہ سنی اکابر جسم و سید ارشد مدنی ریاست علی بنجوری دے دیوبند استاذان دے ٹھول مدارس ہندوستان استاذان و بجرس خطور دی پدے پس سفر نمبر اور نمین دا قید دے علماء دیوبند کیا قید و نظریات پدے پس سفر نمبر 121 باندی لکھے موجزہ کی طرح یا بھی یہ بات ملحوظ خاطر رہے کہ کسی کشف و کرامت کی صدور میں صاحب کشف و کرامت کی اختیار کا دخل نہیں ہوتا بلکہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہوتا ہے. وہ جس کے ہاتھ پر چاہے کرامت صادر فرما دے اور جس کے ہاتھ پر نہ چاہے نہیں کسی کو اختیار و قدرت نہیں ہے. سری عبارت زمان بشان پر سردیش کی.